بسم الله الرحمن الرحيم چې څومره هم په دې تالار کې درانه مشران دي سپین ږیری دي علما دي سیاسي رهنما دي یا زموږ درنې خوندې دي ټولو ته د زړه د تله سلام کوم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته محترمو د مختلف فکر د مختلف طبقو نه راټول شوي زمونږ سپینګیري او زمونږ د وطن وګړي چې مې ولیدل نو هغه انسان په دې کې حیران شي چې اوس کومه یوه ډېره ضروري خبره ده چې هغه وشي ځکه چې د کام او وطن دا د کالونو نه بلکې د پړۍ راسې بېواکه بې اختیاره ژوند کړی دی او مسایل یې ډېر په اوږدو کې تللي دي نو زه بیا هم کوشش کومه چې نن اول مسایل باندې خبره وکړو بیا د هغو مسایلو حل څه دی بیا د هغو حل د پاره طریقه کار څه شی دی ضروري دا چې موږ مسایل وچیړو خو د مسایلو حل هم په کار دی چې هغه هم موږ د یو بل سره شریک کړو ملګرو زما په اند د پښتنو په اوسني مسایلو کې تر ټولو لویه مسله بدامني ده دا بدامني شکلونه بدل دي خدا په ټول پښتون وطن کې جاری دا په کوټه د اغوا برای تاوان په صورت کې نافذه ده په زوب کې به ټارګټ کلینګ کیږي په سویلي وزیرستان کې لینډ ماینز کې ماشومان راولوزي په نارت وزیرستان کې ټارګټ کلینګ وي په باجوړ کې تر خیبره پورې دلته کله د سی ټی ډي په نامه کله د فوج ادارو په نامه خلک د شپې کورونو ته وروړه ورایې او داسې په پېښور شبا د فرقواریت په نامه یا په نورو نامونو دماکې وي خو د پخوانه شروع بدمنی اوس هم شروع ده دا کام په اوسني وخت کې په 8000 نه زیات ځوانان ورک لري د پښتون کام بې وسه دی دا بې تعلیمه دی د ده کور ته چې په توره شپه کله سره د ټوپکو خلک وروړي هلته د هغو کور والا یو وس وي چې شې چغې ووهي مور یې ژاړي مه یې رانه وړه هغه یې وسي بیا په دې ملک قانون عدالت آئین هیڅ نه وي او هغه ورک وي او هغه بې وسه خلک څه کوي هغه یوازې ژاړي نور هیڅ وس نه لري هغه 8000 نه زیاتې میندې خویندې په انتظار ناستې دا وړوکی تعداد نه دی او یا زره نه باندې پښتانه په ظلم او بربریت وژلي شوي دي یو وي عام مرګ یو وي د بیمارۍ مرګ یو ناڅاپي اکسیډنټ وي خو چې د انساني ظلم جبر له لاسه کوم مرګ وشي د هغې صبر په ټول عمر د ده پلار او مور ته نه رسېږي د مرګ هم قسمونه دي هغه مرګ چې ناڅاپه اکسیډنټ وي یا بیماری وي د دې صبر وي ځکه چې دا د خدای د طرفه د انسان یو تقدیر دی د نور مرګونه هم د خدای د طرفه د دورس پوره وي خو خدای کله هم نه دي درته ویلي چې پاک ظلم بیا ته خاموشه شه ولې د ظلم پر مخالفت کې د خاموشي څه وینا نشته ځکه چې په ظلم شوي مرګونه تر څو چې انصاف نه وشي هغه صبر نه لري محترمو دلته اوس هم په لکونو خلک آی ډی پیز دي د خپل کورونو نه لرې پاتې دي
خپل کور نه لري دلته په بنو کې ناست یو دا مشران هسې د چکر د پاره شل کیلومتره اخوا د بکاخیل او د هغې مخکې تیر شئ چې دا خپل ماشومان په ټنټونو کې ووینئ. ملګرو دلته ټارګټ کلینز دی په دې شمالي وزیرستان کې هر ورځ د یو پښتون کور تباه شي او برباد شي او د ریاست د جبر نه اخوا دلته بیا ځمکنۍ شخړې دي د خیلونو خیلونو په منځ کې. زه د جنګ یادوم چې په کومو کومو شکلونو کې زمونږ په خاوره موجود دی. تاسو د لینډ ماینز لینډ ماینز مانا په ځمکه کې شخ چې کوم بمونه وي هغه ماشومان چې د ځمکه کې شخ بمونو نه الوتې دي د هغو چهرې تاسو لیدلي دي مخونه مو لیدلي دي د هغو بارود سوي دي په بارود سوي مخونه لري د هغو د وجود اندامونه کټ شوي دي. دنیا وایي پولیو ختم کوي دا د انسان وجود معذور کوي. زما په خاوره کې په لکونو بامونه شخ دي د هغو خبره بیا جوم او غداري شمارل کیږي. محترمو په د ډیورنډ لاین ګیټونه تیر شوي دي چرته چې داسې ګیټونه وي هغه د کاروبار مراکز وي دا د کاروبار نه د چمن نه هغه ماشومان در یاد کوي دا د پښتنو د وژنې اډې جوړې شوې دي دا د پښتنو نه د بطري اخستلو اډې جوړې شوې دي. په دې باندې نن هم پښتانه اخوا دخوا نشي سره تللی. نو جنگ په مختلفو طریقو دی اغواکاری در یاده کوي دا عبیدالله خان کاسی ویډیو تاسو ټولو لیدلی ده په هغه کې د ده وجود په اتکړو کې سوی ښکارېږي او خبره ورته کوي چې د ده اف سي ول خبره ومنئ که نیما وژني اغوا برای تاوان یو دیسي او بیا پیسې ځنې غواړي. ملګرو بتاخوري ده دلته په دې قبایلي سیمو کې چې د چا نه هم پیسې دي څوک یوه هم ټیکا اخلي په هغه کې د طالب او د فوجي د دواړو خپل پرسنټیج دی. دلته به د وزیرستان خلک ناست وي دوی د لاس پورته کړي که دا دروغ دا رښتیا دي بطۍ اخیستلی شي د ډاکټر نه واخله تر هر چا پورې اغواکاري بتاخوري هر څه روان دي د دې کام مسلې دي. دغه دا کام د بدمرې نه پس د معاشي بدحالي شکار دی. یو خو خدای پاک ده ته وسایل ورکړي دي وسایل یې هم عام وسایل نه دي ورکړي دنیا ته ونې ورکړي دي پښتنو ته چلغوزه ورکړې ده په ټولو میوو کې وچو لمدو کې تر دې قیمتي میوه نشته. د دنیا تر ټولو لوی ځنګل سویلي وزیرستان دی خو د هغه سویلي وزیرستان بچی د عربو په سرو شګو کې مزدوري ته محتاج دي هغه ته نه ور پرېږدي. که غواړي زه به سلایډ راواخلم په دې ودې چلوي په دې دلته چې کوم سکرین لګېدلی دی چې هغه ځوان هغه ځوانان چې د چلغوزیو تر ځنګلو پر روان شول د هغې سیکیورټي فورسز به فایرنګ پرې وکړ شهیدان به یې کړل. دا لرګی قیمتي لري بویا محمد خیل د کاپر او د سرو زرو ډک دی. عاصم یوسفزی پی ایچ ډي په منرلز په مدنیات دی هغه وایي چې د پاکستان د سلو کالو بجټ یوازې د بویا محمد خیل نارت وزیرستان نه پوره کېدلی شي درویشت ټریلیونه روپۍ هلته پی حاصله کېدلی شي خو تاسو ته پته شته په هغو یې دیوالونه را بند کړي دي
او هلته لوکل ټرک ډرایور ته هم په ټرک ډرایوري کې نوکری نه ورکوي. چاینا سره معاهده کړې ده. زمونږ د وسایلو معاهده د چین سره دي، د هغه سره شوي دي. زمونږ د وینو معاهده د امریکې سره شوي دي. زمونږ د اوښکو معاهده د یورپ سره شوي دي. او د کاروبار د پاره چې په خپله خاوره څومره بازارونه جوړ کړي وو، ا بازارونه د وحشت علامت جوړ شول. څوک د کویټ او پېښور بازار ته نه وتل چې دماکه کیږي. د قبایلي اضلاع شپږ دېرش بازارونه ړنګ شوي دي. میرانشاه مکمل ړنګ شوی دی چې د کاروبار یو لوی مرکز و. لوی سم بازار باجاور چې نن تېرېږي، ناشنا سړي ته که چا ونه ویل چې دلته بازار و، خپل یې د علاماتو نه هم پته نه لګي چې دلته پخوا بازار پروت و. باړا بازار اوس هغه خلک هیڅ کاروبار نه لري. د پېښور په هوټلو کې اوس هلته دوی لوښي او کودي وینځلو ته مجبور شوي دي. دا کام د یو لوی مسایل سره مخامخ دی. په دې ډیورنډ لاین باندې چې لږ څه کاروبار و، هغه ته د ان ایل سي په نامه باندې فوج خپله اداره راوړه. هغه ان ایل سي ونیو او ورسره قبضې دي. دا څماولنګ د خوست او د دوکۍ نه واخله، د سوات پره چې څومره مدنیات راخیږي، په دې کې د دغې ملک خلق غیر قانوني بتۍ اخلي. غیر قانوني بتۍ دي. او چې څه لږ پراجیکټ راشي، لکه مثال یې درکوم، ماري پټرولیم یا په کرک کې د ګیس دپاره چې او جی ډی سی ایل ولګي، په هغه کې نوکرې هم د نان لوکل وي. مونږ ته خلک پیغور راکوي چې تاسو خو په کراچۍ او په لاهور کې کاروبار ته راځئ، نو هلته مونږ مجبور شوي یو، ځکه چې د خپل وطن هیڅ راپاتې نه دي. ملګرو محترمو، دا کام تعلیمي مسلې لري. اول خو په نصاب کې مسله ده. په دې نصاب کې د پښتنو یو اتل هم نه ورچوي. نصاب هغه شی دی چې د ماشومانو ذهن او فکر جوړوي. د دوی په فکر کې په پاکستان کې یوازې هغه خلک په دې کې د خلکو ذهنونو ته ورچوي چې هغه د پښتنو سره تعلق نه لري. دلته د پښتو ژبه مسله ده. دا ژبه لوی اهمیت لري چې زه دلته په اهمیت یې نه غږېږم، خو د هغې ژبې هم په دې ملک کې د دغې ژبې هره ورځ داسې بې عزتي کېږي چې یو پښتون چاته ور مخامخ شي، ده ته به په خپل پښتو ویللو شرم محسوس کېږي. ملګرو، صحت په حوالا سره چې مسلې وګورو، ستا په خاوره باندې اوس هم د سرکاري واکدارانو تر څار لاندې، د هغو د خپل پرسنټیج لاندې د آیس او د نورو نشاور اشیات یو لوی کاروبار شروع دی، او ستا د ځوانانو صحت او ستا د وګړو صحت ور خرابوي. او دلته د لینډ ماینز واقعات وشي، نو ته په سلګونو کیلومتره لرې وړې، د هغې دپاره څه انتظام نشته دی. ملګرو، ځمکني معاملات دي. چرته په جنوبي پښتونخوا کښې د دوو قبیلو په منځ کې لانجه ده، چرته په ساوت او نارت وزیرستان کې ده، په کورم ایجنسی کې، په دیر کې، د باجوړ او د مومند په دې کې برابر ریاست تل د جنگ کولو هڅې کړي دي. زه بیا یو مثال درکم. دا شکای او خایسور دوه په ساوت وزیرستان سویلي وزیرستان کې علاقې دي. بیا د دغو آپریشن وشو، په کورونو کې چاکو هم نه و ورسره. اچانک هلته په ځمکه معامله سره راغله. چې معامله راغله، سبا سره کېناستل، کنې راکټ او ټوپک هر شی موجود دي.
زه ایران شول ما پختنه وکړه چې نزمون په کورونو کې خدل ته چړې نه وي دراکټلن چر د کوم راغلی دي نو یو اړخته مې ملګری په سواسته ول چې معلومات وکي بلتا ایو ول هم دا معلومات راکړل چې مشران وایي چې چاته وایي ما کرنل صاحب ډیر خسړې دی په دې مقابله کې مونږ ته اصله راکړه او ابل ما ابل طرف ته هم دغه خبره وکړه چې مشران وایي چې چاته وایي ما کرنل صاحب ډیر خسړې دی د تربور په مقابله کې زما ملګ یو کرنل دوړو ته اصله ورکړې و خرڅ کړې و یا څه هم کړیو هغه ځای کې په دې وزیرستان کې چې مونږ د ټوپۍ وړو زمونږ ملګري نه پرېږدي چې دا ټوپۍ جرم دی خو چې کله هلته خیلونو په منځ کې جګړې راشي پوره پوره لشکر د ټوپک سره په دوی تیریږي دوی هر څه ورته خالي وي نو زه صرف دا وایم بل لحاظ سره زه د مسلو د حل په طرف هم راځم په میډیا کې د پښتنو نشتون دی دا ډېر لوی سوچ جوړوي چې کله ستا مسایل په میډیا نه راځي نو ستا ځوانان به ستا پیغلې ځوانان وګړي چې څومره د وطن وي هغه به د خپل وطن د مسایلو نه خبر نه وي او که لږ څه په د میډیا د پښتنو ذکر کیږي هم هغه یو منفي کردار وي هغه د پښتنو یو داسې شکل شول وي چې هغه د پښتنو غلط ایمیج غلط شکل جوړ کړي ملګرو دا ټولې مسلې دي نور هم ډېرې دي د دغو عوامل څه دي یو فیکټر دا ده یوه پهلو دا ده چې دا ریاست پاکستان چې جوړېده نو د پاکستان خپل فوج نه دی جوړ شوی برتانیا چې کوم خلک د ځان سره په هندوستان کې برتی کړي وو هغو ته به یې انډین آرمی بریټش انډین آرمی ویل او په هغه کې کوم پنجاب رجمنټ نور و هغه ټول سره جمع شول هغو ته یې نام ورکړ د پاکستان فوج دا هغو ټریننګ چا کړی و دا هغو ټریننګ برتانیا کړی و نو د برتانیا سره چې د کومو کامونو جنگ کړی دی او د غلامۍ خلاف یې غږ پورته کړی و دیګې فوج د هغو سره تر نن ورځې پره جنگ شروع کړی دی او چې چا برتانیا ته سر ټیټ کړی و هغه سره نن هم دوی شګړې کوي یو خو اول غلطي هلته وشوه بیا په هغه نه پس دلته د غلط تقسیم دی یعنی د پاکستان فیصله به څوک کوي پارلیمنت په پارلیمنت کې دو تهای اکثریت به کوي نو په هغه کې د پښتنو څلوېښت سیټونه د هغو دوه سوه څنګه دو تهای اکثریت پوره کیږي نو دلته د فیصلو کولو هم داسې څه پوزیشن نشو جوړ دا هغه نه پرته چې راځي بیا په پراکسی جنگونو کې دلته د پاکستان د فوج لاس تای هغو تل پردي جنگینه زمونږ خاوره ته راوړي دي او په هغو کې د دغه تباهۍ او بربادۍ په بنیاد خپل ځانونه جوړ کړي دي نن زه ښکاره وایم که یعنی په آسټرالیا کې جزیرې لري دا د دغې جنگ په کولو کې دوی ته میلاو شوي دي چې په هغه کې پښتانه څوک ورک دي څوک مړه دي څوک ګډ دي څوک معذور دي نو محترمو په دې پراکسی جنگونو سره دا وطن نور هم کمزوری شو د هغو خلکو چې چا ظلم را باندې کوو د هغو تسلط زیات شو او موږ لا هم ګیر شو او هغو په مختلفو طریقو زموږ په کام کې دننه هم خپل خلک پیدا کړل او د هغو ذریعې هغه خلک ټاکول هغه خلک لرې کول چې چا د دیګي وطن خبره کوله نو په دې کې ملوث کردارونه څه شی وو مونږ چې مخامخ په دې کې کوم کردارونه لیدلی دي هغه د پاکستان د فوج د دو د خفیه ادارې آی ایس آی ایم آی او د ګډ او بیټ طالب په نامه باندې چې کوم مخلوق و دغه و دا هغه کردارونه وو چې د هغې د کبله دلته دا جنگ روان و او په دې جنگ کې پښتانه بربادېدل دوه لکه نه باندې کورونه د اف ډی ایم ای سره ریکارډ پروت دی په قبایلي علاقو کې ړنګ شوي دي آیا په فلسطین کې یهودو دومره ظلم کړی دی چې دوه لکه نه زیات کورونه ړنګ وي
دومره انډیا په کشمیر کې کړای دی نه دی کړای دغه ملک وک زمونږ سره خپشکارا خو بیا هم په یو وجه مونږ ټول غلی وو چې که په دې خبره کوي بیا به د انجام څه وي وژنې به دی یا به دې ورکوي هغو ډالر پرې ګټل مونږ ټول په دې وجه غلی شوو چې یاره په دې پورې دې وژنې دا په پښتنو کې عام مثال راغی چې خوله ته ټک ورکړه خوله بند کړه او هوشیار سړی په دېږي کام شه هغه سړي ته وګرځېدل چې چا بېننګي کوله په دې جنگ باندې خاموشي اختیاروله هغه ته به یې هوشیار ویل او چې چا به د دېږې وطن درد پر مخ راوړ هغه ته به یې جذباتي او پلانکی نام ورکوه دا د جذباتو خبرې نه دي دا حقایق دي دا زمونږ سره شوي دي وبخئ په دې وطن کې د کشمیر د پاره ریلی راوځي د فلسطین د پاره راوځي مونږ چاته مونږ وایو هغو سره ظلم لګیا دی سل ځله د خلک ور سره راوځي خو دلته چې زمونږ د خپلو پښتنو سره ظلم وشي په هغه باندې بیا پابندي ده څوک هم ریلی نشي اخیستلی د پاکستان اسلام زه بیا وایم مونږ ته معلوم دی دا د ده د خارجه پالیسي لاندې دی چین چې په یو غور باندې ظلم کوي نو په هغه بدل ته هر څوک خاموش وي خو هندوستان چې په کشمیر ظلم کوي بیا به شور وي ولې چې د پاکستان د خارجه پالیسي مطابق د هندوستان سره دښمنی ده د چین سره ملګرتیا ده لهذا دلته د اسلام په نامه نه د خارجه پالیسي په نامه باندې د حمایت او د مخالفت خبرې کیږي بیا جمهوریت د جمهوریت مونږ د ډیر نږدې نه ولیدو سپیشل د علي وزیر په کیس کې به تاسو لیدلی وي په هر شي باندې قبضه ده که یې ډېره کلکه خبره کوي بیا خو به زه دا ووایم حل یې وښایم چې پښتون قام بې واکه دی بې اختیاره دی دا څومره مشران ناست یئ دا نن یوه فیصله وکئ آیا تاسو یې بیا اپلای کولی شئ لاندو یې په قامونو کې په علاقو په سیمو کې په ریاستي مشینري باندې منلی شئ نه ولې ته اختیار نه لرې ستا په وطن چې څومره مشینري ده چې هغه انتظامات کوي په هغه ستا اختیار نشته دی بې اختیاره دی او بې اختیاره ته څه ویلل کیږي هر هغه فرد په پخوا زمانو کې هر هغه فرد چې د بل انسان د څار لاندې به یې ژوند تېروو چې دا به کوې دا نه هغه ته به یې غلام ویل خو هغه قامونه چې په خپله خاوره هیڅ اختیار نه لري حتی غلام قامونه ویلی شې ته اول خو تر ټولو سخت حل یې که مونږ وباسو روغ حل هغه یې اختیار دی د دېږې وطن اختیار د دېږې وطن واک چې سوچه د پښتنو په خاوره سوچه د خپلو پښتنو اختیار وي بیا به زما ملا اومي ډاکټر د یعنې هرې طبقې چې سړی دی هغه به په هغه کې خپله برخه لري هغه به په خپلو فیصلو کې اختیارمن وي بیا چې دی د سوات نه په قبایلي سیمو کې هم تر زیارته پورې چکر وهي څوک به په لار کې نشي تم کولی که یې دا هم نشو کولی بیا به زه د دغو څو مسلو حل بیان کړم دا چې څومره پښتانه مړه شوي دي د دې د پاره چې مونږ د ټروت کمیشن د رښتیاو د کمیشن غوښتنه وکړو چې اویا زره نه بند باندې د دې وطن هر وګړی نر ښځې که افسر دی که ډاکټر دی که ملا دی که امید دا ټول وژلي شوي یو یو ټروت کمیشن دی جوړ شي په دنیا کې نور هم جوړ شوي دي څلوېښت نه باندې ټروت کمیشن په دنیا کې مختلفو ملکونو کې جوړ دي مونږ ته دې هم یو د رښتیاو کمیشن جوړ کړي چې مونږ خپل قاتل مونږ چا وژلي یو د دغې په حواله سره پېژندګلي وشي بل د پښتنو د پروفایلینګ چې غلط کردار یې په میډیا پیش کیږي په کار ده چې یو کمیټي جوړه کړو د پیمرا د چیرمن سره کینو د هغو نه تپوس وکړو چې ولې د پښتنو ته کوریج نه ورکوئ او چې ورکوئ هم منفي کردار کوشي یې ولې کوئ بل د ځمکې چې کومې مسلې دي د دېږې د پاره مونږ غوښتنه وکړو چې داسې حکومتي کمیشن دې جوړ شي چې په هغه کې پښتانه مشران او ریاستي ادارې هم موجودې وي د دغې حل د پاره عدالت ته سپیشل
سوموټو واخلي او هغه ټول سفارشات راوړي د هغه مطابق حل شي. دلته ډیر خلک د دې ځمکې د معاملاتو کې ډیر تنگ شوي دي. بل زمونږ د میسنګ پرسن د لاپته افراد د لینډ ماینز د بمونو مسله ده، په هغې باندې هم باید مونږ په دې ریاست کې په لویه توګه باندې غوښتنې دپاره ټول په یو ځای باندې هم جرګې وکړو، هم جلسې وکړو، هم درنې وکړو، په پرامن طریقه سره چې څومره هم څه ممکن وي چې هغې دپاره کوششونه وکړو. او بل د دهشتګردۍ د کنټرول دپاره که ثبتونه چاته پکار وي هر وخت حاضر یم چې د پاکستان ریاستی ادارې دلته چې څومره هم وسله والې ډلې دي یا ترهګرې ډلې دي د هغو سره میلاو دی، د هغو ملګری دی، د هغو په ملګرتیا څومره ثبتونه چاته پکار وي هغه زما سره دي، هغه به زه پیش کړم. خو دا د پښتون قام ټول مشران دې راچک شي، دغه ریاست ته دې ووایي چې نور د دې پالنه بند کا، مشرانو نه پاتې کېږئ، دغه سپینګیري دغه ځوانان دا زموږ خوندې، دغه ته باقاعده د قاتلانو لیست دی، دا هغه ډله ده، دا دغه ډله ده، دا یو نه پرېږدي په عزت کې. ها البته که څوک وایي په حق ویلو خاموشي یا د ظالم په ملګرتیا به څه ژوند مونده، که پښتون سړی کم سه کم داسې ژوند ته ژوند وایي نه، د دې وطن وګړي به د ظالم د ملګرتیا ژوند ته هیڅ ژوند نه وایي. خو بیا هم هغه خلک چې دوی ته جاسوسي کړې د دوی ملګرتیا کړلې هغه هم معاف کړي نه دي، هغه خپل خلک یې هم په خپله وژلي دي. هیڅ لار نشته، یوه لار ده د اتفاق اتحاد سره په خپلو قومي مسایلو د حل د پاره کار کول، او زه د دې حل د پاره میکانیزم طریقه دا په کار ده. ډېرو به خی زما په دې نه پس خبرې که لږ بدلې شي، مونږ جرګې راغواړو، کله یو ګوند راوغواړي کله یې بل ګوند راوغواړي، ډېر وبخئ چې یو ګوند یې راوغواړي ابل ګوند دلچسپي نه اخلي، هغې وجبه به لږ جرګه کې کمی راځي، چې بل یې راوغواړي بیا هغه بل پکې دلچسپي نه اخلي. زه به تجویز دا پیش کړم چې د هر ګوند نه د یو یو کس راواخلي، جوینټ کمیټي اتحادیه کمیټي د جوړه شي، څومره جرګې او عمل راځي دا د هغې د څار لاندې وشي. دا زما تجویز دی چې بیا په منځ کې دا لانجه نه راځي چې یاره دغه و هغه و هغه نه و. د اوس جرګه کې که مونږ دغه شی کامیاب کړو چې راتلونکي لایحه عمل به څنګه ټاکو په کومه طریقه ټاکو، هغه جرګه دې خپل اهداف اول نه کام ته واضح کړي، هغه کمیټي د اول نه خپل کام ته خپل اهداف واضح کړي، او خپل دې په هغه کې دننه اصول هم واضح کړي چې زموږ ملګرتیا یا زموږ دښمني موږ دغې شي ته وایو. ملګرو، یو د نوي جنګ خبرې کېږي، زه خو نوی جنګ نه ورته وایم، د هغې جنګ یو بله حصه ورته وایم چې په ډېر شدت سره راځي. نامونه یې بدلېږي، کله نام ورکوي القاعده، کله نام بی طالب، کله ISI MI نام بی، کله فوج، کله ادارې بدلیږي، کله داعش نام باندې. اوس خو ټارګیټ یې یو دی، پښتون قام پښتون وطن، ټارګیټ ښه معلوم ټارګیټ دی. اوس بله یو کیسه را روانه ده د فرقواریت په نامه باندې په دې خاوره جنګ، چې کلک مخنیوای وشي او هر کله هر وګړی دا وایي چې زمونږ په خاوره هیڅ فرقواریت نه مونږ کوو نه چاته اجازت ورکوو د دغې. او بیا په دې نوي جنګ کې کچیرې مونږ پښتانه په یو ځای مزاحمت کوو د دغې جنګ شدت کمولی شو. کچیرې مزاحمت په یو ځای نه کوو بیا به د دغې کم شدت دغه د دغې جنګ شدت دغه به زیات وي، کم به نه وي. ملګرو، زه بیا هم وایم چې حل دپاره مشترکه غوښتنې او دغه دپاره مشترکه جدوجهد، د هغې دپاره پښتون ژغورنې غورځنګ اول ورځې نه تیار دی، نن به هم تیار وي. آخري دلته څو جملې اده کومه، دا دوې درې هغه زه بیا په عمر نه کوم، نه مې په دې نه اول کړي دي، نه مې په دې نه پس کومه، او د چا که زړه په باد شو په اول کې بخنه هم زه نه غواړم. دا خبره به زه بیا چیرې هم نه کوم، اول ځلی کوم. دا پښتانه چې په درد کې وي، دا تالار کې ډېر زیات خلک ناست دي، مشران ناست دي، مونږ ولې د دوی سره نه کینو؟
PTM خوکو پر کړای دی څوک وای دا در آی ان ڈی ایس والا دی څوک وای آی ایس آی خپل جوړ کړای دی څوک وای دا هغه دی څوک دا در چلو هغه ته خو دې څوک نه وردی جانی خیل چې دلته د مړو سره ژړل ولې مونږ نه ورغلو ولې مونږ دا اتحاد چې مونږ وای چې اتفاق اتفاق دا کده یو بل په غم وژړل سره بیا مونږ د اتفاق ته زړونه هلته سره نږدې کیږي هلته په خیبر کې څوارلس ورځې یو مړي د پاره شهید د پاره عرفان د پاره خلک ناست وو مونږ ولې نه ورغلو مومند بچیان هر ورځ د د های کورټ مخ ته هلته احتجاج کوي مونږ ولې نه ورځو مونږ وایو د وزیرستان کورونه ړنګ شوي دي خو چې کله یو نیم سل ورځې د هغې دپاره درنه لګیا وه مونږ خو نه وو پکې مونږ به د کام د غمونو نه د خپل تقریر دپاره میټیریل نه راخلو بلکې د دوی سره به کلک ودرېږو دا خواست کوم ډېرو بخی زما په خبره باندې چې څوک هم بد نه ومني زمونږ په دا وطن کې چې لوی لوی سیاسي ګوندونه کله یو عمل کوي مونږ ټول ورسره ولاړ وو خو چې دا خپل کام مو کله راپورته شوی وي په هغه کې دننه مونږ بیا اول خو نه کوو چې کوو هم برای نام چې یو نام پرې پروت وي چې مونږ دا کار وکړو نو مونږ به د خپل وطن په غم او درد کې که هغه کوم ځای کې وي په هغه کې د شرکت کوشش چې وکړو بیا به دغه جرګې چې کومې وي دغه به رنګ هم سایه راوړي د ولسونو به زمونږ هیلې چې کومې وي هغه به هم مضبوطې وي زمونږ ملګرتیا به هم په دې کې روغه کېدلی شي هو البته پی ټی ایم مونږ خپل کردار که څوک یې هم پوښتنه رانه کوي هر چا ته پیش کولی شو چې څلور کال اول کوم حالات په دې کام وي د هغو د لرې کولو دپاره مونږ شهادتونه هم ورکړل هم مو جیلونه تیر کړل هم هر څه کوو خو هغې لرې کولو خپل کلک نه کلک کوشش کوو اخري زه دا وایم دا جرګه دې یو څو فیصلې دا هم وکړي چې یو چې کوم کامي شهیدان دي هغه که عثمان لالا دی هغه که عارف ارمان د خړ کمر یا د اویا زره چې څومره هم دي زمونږ علما دي پکې په هغه کې زمونږ افسران دي پښتانه په هغه کې زمونږ سیاسي لیډران دي نر او ښځې چې څومره هم دي د هغې په حواله سره چې یو قرارداد پاس شي او په هغه کې دننه دعوا وشي چې د دغې ذمه دار څوک دی دعوا ډېر زورور شی دی باید مونږ د خپلو شهیدانو دعوا وکړو او ورسره دغه جرګه قرارداد پاس کی ځلکه چې دلته ځینې خبرې نشي منل کېدلی چې د لر او بر وطن د یو بل سره داسې رشته ده چې هلته جنګ راشي دلته هم وي چې هلته امن وي چې هلته څه وي هغه دلته هم راځي نو باید مونږ دا جرګه د قرارداد پاس کړو چې په افغانستان کې د هم امن وي هم د هلته د زورواکۍ نه کار نه اخیستل کیږي او د دغو دوړو خطه حالات ته سم وي د لر او بر پاواله سره یو واضح موقف اختیار شي ملګرو بل از مونږ خوندې هم ګیلا وکړه د ښځو حقوق پاواله سره بیا یو چا ډېرو بخی زه خو هغه ته جواب نه وایم وویل چې دا زمونږ په اسلام کې دي د دوی پرده دا د دوی د پردې په هکله مونږ ته اسلام یاد دی خو دوی چې کله حقوق کیسه راشي بیا هلته مونږ نه اسلام هیر شي یعنی زمونږ د وطن که ډېر دیندار یو که لږ خو خوند یو ته چا په خپله برخه خپله حصه ور نه کړه مونږ صرف د دوی چې په کوم ځاین کې ګیرولی شو په هغه کې خو مونږ ټول هر شی را یاد وي چې په کوم ځای کې دوی ته لږ ژوند برخه کولی شو په هغه ځاین کې مونږ نه هیر شي نو باید مونږ دلته په دې خبره باندې هم دا جرګه فیصله وکړي چې په پښتون وطن کې به د ښځو په حواله سره چې څومره ظلم جبر کیږي د هغو د بند کولو دپاره د فیصلې وکړو مشترکه چې دوی باندې ظلم جبر بند شي او د ژوند د تیرولو په هره برخه کې دوی ته موقع ملاو شي په آخر کې چې څومره هم د جرګې مشران دي د ټولو په راتګ هم مننه ځکه چې جرګې او اجتماعي شیان چې څوک ورته راځي نه بیا هم کامیابیږي نه او بیا د جرګې منتظمین سپیشل پښتونخوا ملي عوامي ګوند د دوی هم ډېره مننه چې جرګه یې راغوښتې وه او دا جرګه ډېره په پراخه توګه وشوله خو کام ته یو خبر رسوو که څوک یې آر وي او که څوک موجود دي چې که تاسو وایئ چې په یو ساده عمل به زموږ ټولې مسلې حل شوي وي د فکر نه دا کیسې وباسئ
د پښتون قام ځنې خلک وای چې که اتفاق یې وکړه مسله به حل شي. د پښتون قام اتفاق د مسلو د حل د پاره اولنۍ قدم دی. پیغ نه پس به د قربانۍ یو سلسله وي چې موږ به د کام وطن د پاره ورکوو. دا تش په یو درې ورځو باندې نه حل کېږي، د دغې به تاسو غنه کوئ. دا به یو میکانیزم راوباسي. زه وینم د څو کالونو نه وینم چې زموږ د قام بیانیه پر مخ روانه ده. هر وګړی یې په خپل شکل او خپل نظریات مطابق په مخ وړي. موږ د قام نه راضي یو. دغې قام باندې چې کله هم دغې مشرانو غږ کړی دی، دوی هر وخت موږ ته حاضر شوي دي. نو موږ به هم صرف قام ته دا وایو چې وسلې به نه ماتوئ، ځکه چې په یو عمل سره هر څه نشي روغېدلی. یو عمل صرف موږ په مخ وړلی شي. دا مختلفې څپې دي چې موږ خپل قام پر مخ بوزو. خدای دې تاسو تل آباد لري، خوشحال اوسئ. او بیا هم دا وایم چې تر څو زموږ په وطن باندې دا د پردیو واک وي، د پردیو اختیار وي، تر هغې زموږ مسلې نشي حل کېدلی. او پردي هم چې دغه قسمه